د سپیشل یو مهربانه خدای پستر نامه درنو لیدونکو د یوولس بجو خبرونو ته مو پام راګرځوم. د اسلام ستر پیغمبر صلی الله علیه وسلم لا نیکمرغه زوکړې او اسلامي حکومت اونۍ له پیل سره هماهاله کارپوهان وایي په دې مبارکه ورځ په کایناتو کې یو شمیر پېښې رامنځته شوې دي. د دوی په خبره دا ټولې پېښې له هر ډول ظلم او بېلارۍ څخه د اسلامي ټولنو د ژغورنې لپاره وې. دوی ټینګار کوي چې د اسلام مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم له میلاد او اخوت اونۍ باید د کنفرانسونو، علمي غونډو او رسنیزو خبرو اترو له لارې په شانداره توګه نمانځنه وشي. د فاریاب ولایت په قیصار ولسوالۍ کې د اورلګېدنې له امله د دې ولسوالۍ اوسیدونکو ته تر 1 میلیون افغانیو زیان رسېدلی دی. د یاد ولایت اطلاعاتو کلتور رئیس ویلي دي په قیصار ولسوالۍ کې د اورلګېدنې له امله څو د تیلو، غاز او خوراکي توکو پلورنځي سوځېدلي دي. د فاریاب ولایت سیمه ییزو چارواکو د اورلګېدنې لامل بې احتیاطي بللې ده او په دې سره امنیتي ځواکونو د خلکو په مرستې سره اورلګېدنه کنټرول کړې ده. د کډوالو نړیوال سازمان ویلي چې په تېرې اونۍ کې له افغانستان څخه ایران او پاکستان ته 50,609 کډوال تللي دي. دې سازمان زیاته کړې چې په یاده موده کې څه باندې 1,000 افغانان بیا بیرته له ایران او پاکستان څخه هیواد ته راګرځېدلي دي. له دې سره د کډوالو نړیوال سازمان ویلي چې له افغانستان څخه د بهر کېدونکو لړۍ د نورو اونیو په پرتله 40% لږ شوې ده او خپل هیواد ته د افغان کډوالو بیرته راګرځېدو لړۍ بیا 43% ډېره شوې ده. د امریکا د ولسمشرۍ ټاکنو نوماند ډونالډ ټرامپ د ګلف ورزشي لوبغاړي سره نږدې د ډزو وروسته د یاد هیواد ځانګړو پولیسو د نوموړي د بیا ترور د هڅې په اړه خبر ورکړی دی. په دې پیښه کې پخواني ولسمشر ته کوم زیان نه دی رسېدلی، یو کس نیول شوی دی. یاد کس چې د ورزشي لوبغاړي په څنډه کې په بوټو کې پټ و، له پولیسو سره له شخړې وروسته تېښته وکړه، خو وروسته بیا د ګاونډي کار په واټونو کې نیول شوی دی. له دې سره دوه میاشتې وړاندې هم د پنسلوانیا کې د ډونالډ ټرمپ په ټاکنیزه ناسته کې د وینا پر مهال ډزې شوې وې چې له امله نوموړی د غوښ په برخه کې ټپي شوی و. د هرات ولایت سیمه ایزو چارواکو په یاد ولایت کې د تیر کال په پرتله د للمي خربوزې د حاصلاتو له 40% ډېروالي خبر ورکړی دی. د هرات ربادسنګي ولسوالۍ مرستیال ولسوال ویلي دي په یاد ولسوالۍ کې کروندګرو د خربوزو 90% په للمي بڼه کرلي دي. د هرات سیمه ایزو چارواکو داسې مهال د للمي خربوزې حاصلاتو له ډېروالي خبر ورکوي چې په یاد ولایت کې کروندګر د کرنیزو توکو د پلور لپاره د مناسب بازار د رامنځته کېدو غوښتنه کوي. په هرات ولایت کې له کروندګرو د غنمو پیرلو بهیر د کرنې وزارت د چارواکو په شتون سره پیل شو. د دې وزارت مرستیال ویلي دي دا پلان له کروندګرو د ملاتړ او د هیواد د غنمو زیرمو د پیاوړي کولو په موخه په لاره اچول شوی دی. د یاد پلان له مخې به له 1,200 ولایتونو څخه د 1 میلیارد افغانیو په ارزښت 80 ټن غنم وپیرل شي. درنو او قدرمنو لیدونکو، په همدې سره مو د 1:30 بجو خبرونه پای ته ورسېدل. تر بیا مو په لوی سپېشلي او مهربانه رب سپارم. هر چیرې چې یاست بریالي اوسئ.